سلام درنو لیدون کستری مشه وقت مو پخیر دین خبری ټولګه ته خره غلا اسلامینه یوټیوب چینل څخه د پاکستان لمړي وزیر عمران خان له ولسمشر غنی سره په ټلیفوني خبرو کې د اختر مبارکۍ ترڅنګ ویلي هیله لري د امریکا او طالبانو ترمن سیاسي هوکړه عملی شي ترڅو بین الافغانی مذاکرات ته لار هوار شي. د افغانستان بهرنی چارو وزارت وایي د سیمې او ځینو نورو هیوادونو د استازو په ګډون په یاد وزارت کې د سولې او نړیوالې اجماع پیاوړتیا په تړاو نن دوه غونډې ترسره شوې دي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي ټاکل شوې د راتلونکې جمعې په ورځ د 400 خطرناکو طالب بندیانو د برخلیک په تړاو 3200 کسیزه مشورتي جرګه راوبلل شي او ښایي تر 3 ورځو دوام وکړي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقی وایي د کابینې تازه پریکړې له مخې به سر له سبا چهارشنبه د اسد میاشتې 15مه په پوهنتونونو کې حضوري زده کړې پیل شي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین وایي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو له ملا برادر سره د ویډیو کانفرنس له لارې د بین الافغاني مذاکراتو د پیل او روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودی له افغان ولسمشر محمد اشرف غنی سره پرون په ټلیفوني خبرو کې ویلي هند د یو سوله ییز سوکاله او ټول شمول افغانستان په رامنځته کولو کې له افغانستان سره هر ډول همکاري ته چمتو دی. ولسمشر غنی د کورونا په سختو شرایطو کې افغانستان سره د هند له مرستو مننه کړې ده. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي دغه لاره د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې نن ګهیز دروازه د مسافرو پر مخ خلاصه شوې ده. چارواکي زیاتوي یا د لاره به د یوې ورځې لپاره دواړو خواوو ته د زرګونه بند پاتې کسانو لپاره خلاصوي. اسلام آباد کې د افغانستان سفارت وایي قاچاق شوي تنفسي دستګاوې په پاکستان کې دي. پاکستان ته د قاچاق شوو تنفسي دستګاوو په اړه په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت په یو وضاحت لیک کې لیکلي دي چې دغه تنفسي دستګاوې په پاکستان کې او قاچاقبران یې د 8000 امریکایي ډالرو په بدل کې سپارلو ته چمتو دي. پښتون سیاستمدار افراسیاب خټک وایي په سیمه کې د دولتونو په کچه د ترهګرۍ د پایګاو فابریکو جوړښتونو او اکمالاتو موجودیت جګړه غځولې ده. خټک وایي تر هغو چې په تضمین شوي ډول دغه څه بند نه شي په افغانستان کې به جګړه روانه وي. د اسلامي همکارۍ سازمان عمومي سکرتریت د افغانستان په ختیځ کې د ننګرهار پر محبس هغه تروریستي برید غندلی دی چې پکې ګڼ شمېر خلکو ته مرګ ژوبله غوښتې ده. ای بی پی رسنۍ په خپل یو راپور کې د هند سفارت له قوله لیکلي چې 15 نور افغان سکه او هندو لږکیو ته هند اوږدمهالي ویزې ورکوي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له اکسیوس خبری ویبسایټ سره ویلي ډیر ژر به په افغانستان کې د خپلو پوځیانو شمیر 400 ته راښکته کړي او په وروستي خبر کې راځي چې روسي امریکا ته د توغندیو د ځای پر ځای کولو پر سر خبرداری ورکړی دی. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي دي امریکا په دې وروستیو کې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې منځنی واټن او نږدې واټن ویشتونکي توغندي ځای پر ځای کړي دي. قدرمنو کتونکو دا او د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونو په پاکرب سپارم. د الله پامان.